بسم الله الرحمن الرحیم. د هدیه خیره بنسټ درلودونکو او لیدونکو په سلامونو هرکلی کوم. په دې هیله چې روغ جوړ استئ او د صحت پر جامه سنبال استئ. دا چې تاسو ګورئ نن بیا یو ځل زه راغلی یم د داسې یوه کورنۍ سره چې ډېر زیات غریب او ناچاره دي خپرونه کوم. په دې هیله چې تر پایه راسره پاتې شئ. خوږو لیدونکو، دا چې تاسو ګورئ زه د هغه کورنۍ تر څنګ ناسته یم چې دغه کورنۍ هغه ستونزې چې دوی لري تاسو ته په خپله ژبه دغه ووایي. لومړی ځو له دغه خوښۍ سره خبرې کوو. ستړي السلام علیکم. څنګه یې خور جانې؟ هغه ستونزې چې تاسې لرئ، تاسې دردوي، هغه ستونزې دي راته په خپله ژبه ووایي. داسې یو دردونکي حادثه چې ما تېره شوې، داسې یو هغه په ما تېره شوې، داسې وخت چې موږ ایران کې اوسېدلو، هغلته د جنګ وخت کې تللو، زموږ اوس غټ فامیل و، داسې ناستو موږ شپه وه، په شپه کې ګورو داسې یو حادثه پېښه شوله چې زه خپله هم پوه شوې نه یم، چې داسې یو درز شو. درز سره زه خطا شوې یم، نه یم پوه شوې چې وخت کې چیغه شلمه، ګورم زه خپله هم خوږ وم او په وینه وم. چې ومې کتلو کله فامیل مې چې وکتو، فامیل مې ټول پروت و همداسې. چې ومې کتلو 10 مړي زموږ د کور نه ووتلو، 10 مړي زموږ کور نه ووتو. زما مور، زما پلار، زما هر څه ټول مې د لاسه ورکړو. زما نور هېڅوک هم نه وه، او زه خپله هم نه پوهېدم دا سخت حالات مې ول، زه په یو سخت حالات کې شلمه چې هغه ډېر دردونکي ده. زه هېڅ پوه نه شلم چې دا څنګه داسې هغه وشو چې جېږ مې خپله هم په هغه کې ومه. زما ټول فامیل د لاسه ورکړو، داسې څوک نه و چې ما ونه پوښتنه کړې وای چې زموږ شخصي دښمني وه، زموږ څه وه، خو زما ټول د لاسه کورونه، خویندې، زموږ پلار، مور، هر څه مې د لاسه ورکړو. خپله هم ټول په وینو ککړ وم، او چې په بوی تلو ټول ګورم چې موږ ته داسې قطار مړي شو. دا حالات چې ما ولدم، زما یو تکلیف پیدا کړو، زه نه پوهېدم. ما یو تره زوی پاتې و، تره زوی مې پاتې و، دی بوتلمه افغانستان ته راوستي وو. ما ته تداوي کړه، نور افغانستان ته راوستي وم. زه په سید رواني کې بستر وم، نه پوهېدلم. زه به کله بېهوشه شلم چې راجګه به شلم، ما ته به هغه حادثه را په یاد شوه. نور به مې خولې نه چغې ووتلې، ځکه دا ډېره سخته حادثه وه چې ما هر څه د لاسه ورکړو. زه شپږ میاشتې په رواني کې بستر وم، لیونیانو ځای کې. زه به لیونی شوې وم، ما به داسې چغې کړې، چیغې به شلم، بیا به بېهوشه کړې وم. کله به جوش لاسونه پښې به مې راباندې تړلي، بیا مې دې راوستلم، دې وساتلم. دلته په تره زوی مې دی، خو ډېر لرې دی، همدا یو پاتې و چې زه یې راوستم. نور راوستم دلته زه نکاح کړم، ځکه چې زما د ساتنې هېڅوک هم نه و چې زه یې ساتلی وی. یو الله پاک و، یو همدا، نور هېڅوک هم نه و چې زه یې ساتلی وی. نور دلته په دې ماشومان هم و. ما خو دا نه غوښتل داسې هغه یې کړمه، خو مجبوره نکاح کړم، نور همدې سره اوسېږم. دلته هم سخت حالات دی رامن دي. د 2 ماشومان مې دي، دلته هم شی نه لرو، نه داسې خوراکي چې لرو، نه موږ ګرمې اوبه څښو، یخې اوبه هم نه لرو چې موږ وایو چې پیسې و یخ والو. نور دغه لعنت د خلکو نه تېر کړی، په دسترخوان باندې ناست یو. نور ډوډۍ خورو، هغه ډوډۍ چې سره خورو، یا اوبو سره خورو، یا چای سره خورو. هغه هم برق راباندې قطع شي، ایران ناست یو، نور په تیاره کې ناست یو خورو. خورې دا چې تا قصه وکړه چې ایران کې دغسې حادثې سره موږ مخ شو او بیا دغسې، نو له کومې لارې ته بیا افغانستان ته راوختې؟ د چا په طریقه باندې څنګه بیا ستا واده وشو؟ زه مې د تره زوی راوستلم، همدا یو تره زوی مې پاتې و چې دې راوستلم دلته چې کله راوستلم، زه په سید رواني کې بستر کړم. څوک یې نه و دلته بستر وم، دلته 6 میاشتې بستر وم. 6 میاشتې وروسته بیا دلته داسې واده زما و، داسې واده و چې لکه د کونډو داسې نور راوستم. خلکو ویل دا نکاح کې نو داسې هېڅوک هم نشته دي، ولې نکاح کې نور نکاح کړم، داسې یو ورځ راوستلم او نکاح وتړل، نور دې کور کې اوس څوک مې نه و. کله د بستر نه راووتلم، نور بیا ما نکاح وتړله، ځکه چې ما ساتنې څوک نه و. بیا دلته نور دې سره اوسېدلم، دلته راباندې سخت حالات دي. اوس هم تکلیف لرم، اوس هم دوا خورم، ځکه د ساتنې مې څوک نه و چې دوا راته والي، یا راته یو شی والي، خو اوس هم نه کوم د یو کوچۍ خوري او کوچۍ نه. دلته هم سخت حالات راباندې، ګرمۍ نه داسې. اوس دغه 2 ماشومان مې دي، یو زوی لور مې دي، او د بلې ماشومان مې دي. دلته په تیاره کې ناست، نه شیشه لرو، نه پکې لرو، نه
باقي چې لرو. ګرانې دا چې اوس تا په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې ما واده وکړ او ستا خاوند بله ښځه هم درلودله، یا دا واده ستا په خوښه و یا د هغې په خوښه و، اوس له خپل ژونده راځي، اړیکې مو څنګه دي؟ اړیکې مو ښې دي. واده داسې و چې نه زما داسې نه زه راځم نه هغه، خو داسې مجبوریت وشو چې زه مجبور وم، زما هېڅوک هم نه و، زه مجبور وم چې ما واده کړی دې سره، هغه هم څوک نه و. هغې ولیدل چې زه څوک نه لرم، دا څوک نشي ساتلی. کنې څوک چې ځینې بچیان ښځه لري هغه څه کوي چې یو پېغله نجلۍ راوړي ورته نکاح کوي او هغې سره واده کوي. هغې وایي زه به دا وساتم ځکه چې زما هېڅوک هم نه و. ما داسې څوک نه و چې ما ورته مخ اړوله، داسې څوک نه و چې زه پرې ډاډه شوې وای. ما یو الله او یو زه خپله وم، زه هېڅوک مې نه درلودلو. زه هغه یو ستامه کې چې وم هماغه یو ستامه کې وه الله او یو هماغه ستامه چې زه هلته اوسېدلم، ځکه چې ما د ساتنې ځای نه درلود. یو پېغله نجلۍ چې پاتې شي 10 مړي د کور نه وځي، ورونه پلار مور دا ټول چې وځي، هغه به څوک ځوانان ټول ځوانانو ټول واړه او غټ همداسې ځوانانو، زه همداسې واړه پاتې شوم، 12 کالو چې پاتې شوم. دا ټول همداسې دا چې ټول پاتې شي هغه به څوک چېرته لاړه شي چې وخت یې ورونه ځوانان خویندې ځوانان ټول 10 مړي مور پلار همداسې کاکا دا ټول مړه شي، دا به څنګه کوم خوا لاړه شي؟ هغه به چاته وایي چې ما وساته؟ زه مجبوره وم چې مجبوره وم، مجبوریت مې د هغه وکړو، زه ته نکاح کړم او زه راوستلم. ما تداوي وکړه، نور زه راوستلم، تداوي مې خارجیانو کوله سید رواني کې، نور دې مقصد راته همالته راسره و، نور یې راوستلم. دلته ما لیدلی ځکه مخلینو چې وځي زه به د مور پلار ارمانجن وم چې کله ما مور پلار نشته دي، چې کله څوک وایي زه مور پلار کور ارمانجن یم، زه هېڅ ځان لرم لاړه شم، هېڅوک نه لرم. دلته م چې دې واده کړی دا هم غریب دی، غریب دی. دلته م هغه 2 بچیان مې دي، کله مریضان شي ورته جاړم، ورته ناسته یم چې دا به څنګه کېږي، دا به څنګه چل کېږي. کله مې مور راته یادېږي، یا مې پلار راته یادېږي، یا خویندې مې چې یادېږي، هغه خبرې راته یادېږي، هغه خوی راته یادېږي. زه هر څه چې یادېږي راته نه خولې نه چغې وځي. زه پوهېږم چې بیا سره لمنې کېږي. ځکه دا ډېر دردونکی ده. ګرانو لیدونکو، تاسو د دې کور کیسه په خپله واورېدله، دا چې په ژوند کې له څومره سختیو سره مخ شوې ده، له څومره لوی حادثې سره مخ شوې ده. موږ تاسو ته دغه قصه په دغه جریان کې یوه قصه ښکاري، خو په حقیقت کې دا هغه درد دی چې شاید چې په موږ راشي الله دې نه کړي، نو موږ یې د زغملو وړتیا هېڅ نه لرو. له تاسې ټولو هېوادوالو څخه مې دغه غوښتنه ده چې دغه خور دغه غږ چې دغه ژاړي، لیدونکو ژړا په ډېره سختۍ سترګو ته راځي، چې زړه ونه دردېږي، سترګو ته هېڅکله اوښکې نه راځي. دا چې تاسې خپل احساس وکړئ، زړه چې خفه شي له ړندو سترګو هم اوښکې بیایي. څه چې په پردو کې دغه سترګې پټې څوک احساس نشي کولی چې دې کې به اوښکې وي او که نه به، خو چې زړه ودردېږي او زړه خفه شي له ړندو سترګو اوښکې ځي. تاسې د دغې خور ژړا اورئ او لیدونکي هم استئ، د دغې ژړا یو ساعت سترګې پټې کړئ او داسې احساس وکړئ چې ستاسو د یو کورنۍ دغسې کس چې په دغسې سادرۍ کې او په دغسې حالات کې له خپلو ښایسته او ګلالیو ماشومانو تر څنګ ناسته، تاسو هېوادوالو ته د زړه له کومې فریاد کوئ. د تاسې مې ټوله دغه غوښتنه ده له ټولو لیدونکو نه چې د زړه له کومه ورسره مرسته وکړئ، دا چې غواړئ دنیا آخرت مو ښایسته کوئ او دغه دنیا کې یو نوم ولرئ. په بنګلو او په دغه شیانو باندې څوک د چا زړونه لاس نه شي راوړلی. دا چې دغسې زړونه خوشحاله کوي، دغسې کورنۍ چې ماشومان یې په نس وږي دي، لویان یې په دغه هڅه کې چې ماشومان یې مریض شي، هغوی د دوا لپاره پیسې نه لري چې دوی ډاکټر ته ویسي. داسې احساس وکئ چې ستاسو په کور کې یو مریض پروت دی، موږ ورته څومره ورخطا کېږو، تمه مو وي چې یو څه شته چې موږ دغه روغتون ته بوځو او د دې اړتیاوې پوره کړو. د داسې کورنۍ سره به څوک مرسته وکړي چې ډېر ناچاره او غریبه وي، ان تر دې چې یو سړي ته 2 مېرمنې ور په غاړه اوسي. دا به د دې واده څه د مستۍ نه وي، دا یې مجبوري کړې ده. ځینې خلک له مستۍ ودونه کوي، خو تاسې د دغې خور هغه قصه په خپلو غوږونو واورېده، په خپلو سترګو مو وکته چې بیان له خولې کوي، نه څه
پټه پناه ده ونه پردې تر شا دې ستاسې مخې ته ناست سره او هغه فریاد یې په خپله خوله تاسو ته بیان کړه چې کوم تاسو وکاته دغه ورور چې 2 مېرمنې لري نو تاسې فکر وکړئ چې دې زندګي به څنګه وي ماشومانو تعداد ماشاءالله تاسې ګورئ درنو لیدونکو زړه مې ډېر څه غواړي چې ووایم خو بیا هم خبرې لنډومه غواړي چې له دغه کورنۍ سره مرسته وکړي د هدیه خیره بنسټ سره ملاسې وکړئ او هغه مرستې چې غواړئ تاسې له زړه له تله خلکو ته ورکړئ د الله تعالی په دربار کې قبول او منظور شي هدیه خیره بنسټ انتخاب کړئ هغه شمیره چې تاسې همدا اوس ګوري د سکرین پر مخ د واتساپ شمیره د سره واخلئ اړیکه ونیسئ او له دغسې ناچارو کورنیو سره هغه مرسته وکړي چې توان یې داسې لرئ ګرانو لیدونکو دا چې خور په خپله خوله باندې قصه وکړه او هغه درد چې دی په ماشومتوب کې کتلی او هغه حادثه یې بیان کړه هغه ګلالي ماشومان چې دی تر څنګ ناست وو حتی د دوی سترګو ته هم اوښکې راغلي راځم له دوی دا پوښتم چې ولې دوی په کوم علت باندې وژړل ستړې مه شوې ستا مور چې ژړلې تا په کوم احساس باندې ژړا وکړه هغې چې ژړل هغې چې څه خبرې کوي ایا تاسو د مورکۍ خپله قصه کړې وه نو اوس موږ ټوله کوي مورکۍ له ماشومانو هغه حقیقت پټ کړی و څه چې د په دې تېر شوي خو دا چې مور هغه څه وویلې څه باندې چې زړه ډېر دردېدلی و هغه اولادونه له دې قصې نه و خبر کړي کوم چې په دې تېر شوي نن خبر شو تاسې لیدونکي د دغه خوږو ماشومانو په سترګو کې اوښکې ګورئ مکتب ته ځئ نه آیا غواړې مکتب ته لاړه شي هو مدرسې ته ځئ مدرسه کې پیسې غواړي موږ سره پیسې نشته دا چې اختر تیر شو او تقریبا ډېر وخت وشو آیا تاسې اختر کې کالي کړي کالي نه و کړی نورو خلکو چې ډېر کړي وو هغه اغوستي وو تاسو ته نورو خلکو کالي کړي نورو خلکو نه و کړي زاړه کالي چې اغوستي وو غیره کړي آیا تاسو په مورکۍ ته په اختر کې نه ژړل کالي خو مو ته نه غوښتل مور مې پیسې نشته دی چې درته وکړم ته ولې ژاړې دا چې یو څوک وګوري چې ښایسته کالي اغوستي ښایسته څپلۍ پکې کړي وي آیا ستا هغې ته زړه کېږي هو اختر کې مې پلار نه کالي غوښتل اختر کې خو مې پلار نه مور ته مې مور مې ویلې بیا نشته دی دا چې اختر تیر شو نو تیر شو تاسې هم تیر شو او په ګرانو هېوادوالو هم تیر شو په شتمنو هم تیر شو په غریبو هم تیر شو ورځه شپه چاته انتظار نه کوي راځمه آیا تاسو اوس غرمه څه خوړل غرمه مو مور سره ډوډۍ خوړلې چې دا چې غرمه مو له اوبو سره ډوډۍ خوړلې ده ماښام ته څه ته تمه ده چې تاسې به یې خورئ دا چې ستاسې پلارجان هم په کور کې نشته ده چې تاسې به دغه تمه ولرئ چې ماښام ته مو پلار راځي موږ ته به یو څه ښه راوړي تمه څه ته لرئ ماښام لپاره ماښام ته وایي چې یم نشته پلار مې څه آیا بیا به هم اوبو سره ډوډۍ خورئ او ګران لیدونکو هغه څه چې تاسې وسینئ دغسې احساس کړئ چې ستاسې اولاد دی په ستاسې اولاد باندې دغسې سختي فکر نه کوم ستاسې پرزو اوسي خو دا چې حدیث هم دی په ماشومانو باندې مهرباني او پیرزو کول دا لویه نیکي ده زه په هغه هیوادوالو باندې دغه غږ کومه او له هغوی څخه مې دغه هیله ده اختر هم تیر شو او دغه ګلالۍ لورکۍ هم وویل چې موږ غرمه ډوډۍ له اوبو سره خوړلې ده ماښام هم موږ تمه نه لرو شاید بیا هم له اوبو سره ډوډۍ وخورو دا خو ژوند دی په نن او سبا باندې ورځ نه تیریږي نن خو تیر شو سبا بیا را روان دی ژوند دی ډیره لویه زندګي پرته ده
په سختو حالاتو کې دغسې ژوند ته د پای ټکی نه کېغوستل کېږي خو تاسې ګورئ دغه ګلالیو ماشومانو تر اوسه د خپل زندګۍ نه زړه تور شوی دی غرمه تمه نه لري د ماښام تمه نه لري د پلار تمه نه لري پلار غریب یې په سختیو پسې ورک دی تر اوسه یې لا درک نشته چې چېرته به یي چېرته به نه یي هغه هم له ښې ورځې کور نه دی وتلی دا چې 2 مېرمنې په کور پرېږدي له ډېرې سختیو غریبۍ له کوره وځي دا ډېره سخته خبره ده لیدونکو دغه 2 خویندې 2 حیی البته 2 حیی د هغې په سر دي 2 خویندې دوی بې سرپرسته پریښې له کوره وتلې نه ورسره کم ځوان زوی شته دی نه دغسې تمه نه ورسره د هغې دوی خاوند البته لیور شته دی ځان ته 4 دیوالونو ته پریښې وتلي دي په رب یې سپارلي دي له تاسې درنو اورېدونکو څخه مې دغه هیله ده چې دغې ناچارې غریبې او بېوسه کورنۍ سره هغه څه چې تاسې غواړئ مرسته وکئ په دین دنیا مو هغه دنیا او دغه دنیا هم ښایسته شي او هغه نیکي چې تاسې ګورئ د هغې ثواب درته میلاو شي نو له تاسې ټولو څخه دغه هیله کومه دغه شتمنو هیوادوالو باندې زه دغه غږ کومه چې دغسې ناچاره کورنۍ سره خپله مرسته وکړئ خپل ماشومان مو احساس کړئ خپل اولادونه مو احساس کړئ چې ستاسې اولادونه د دغسې پردې مخې ته کښېني او هغه فریاد وکړي تاسو به څه احساس کوئ درنو اورېدونکو دغې پروګرام ته د یو پروګرام په شکل مه ګورئ چې د ویډیو په څېر یې تېره کوئ له تاسې ټولو څخه مې دغه هیله ده چې دغې کورنۍ سره د زړه له کومه مرسته وکئ مهمه دا نه ده چې څه دې اوسي هر څه اوسي چې د دوی مشکلات به رفع شي د دوی هغه ستونزې چې په ورځني ژوند کې لري دغه حل شي دوی دغه ډوډۍ چې له اوبو سره خوري دا ډېره سخته خبره ده دغه ډوډۍ چې له اوبو سره خوري دغسې یو څه ورته دسترخوان کې تیار کړي چې هغه د اوبو احساس وکړي او تږي چې له مور نه اوبه وغواړي نه دا چې هغه ډوډۍ د اوبو سره وخوري له تاسې ټولو نه مې دغه غوښتنه ده او له تاسو ټولو شتمنو څخه دغه هیله لرم چې د دغه خویندو سره خپله مرسته وکړئ درنو لیدونکو او اورېدونکو په دې هیله چې دغه خپرونه مو لیدلي اورېدلي وي او د پام وړ مو ګرځېدلي وي او په دې هیله چې دغه درد چې دغه وي او تاسو احساس کړی وي او د زړه له کومې ورسره مرسته کوئ دغه خپرونه چې ما صدف سهار او د کمرې په برخه کې شهباز رو درته وړاندې کړه په دې هیله چې د پام وړ مو ګرځېدلي تر بیا د خدای پامان